قدر منو سلامونه مې قبول کړي. د واده نه پس ځینې خلک ولی د خپل خزینه به زاروي یا ورته خپل خزه خيستا نخکاری. نن تاسو سره یو ډیر مهم یو ډیر پټ راز شریکوم. موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شي چې تاسو د ټول هر څه نه خبر شي. درنو دوستانو، د نارینه په باره کې ویل کیږي چې د واده نه وروسته هغوی خپل میرمنو سره خپل خزو سره ښه سلوک نه کوي، او داسې هم ویل کیږي چې د واده نه مخکې هغه ښځه چې خپل خاوند ته ډیره ښایسته ښکاري د مینې وعدې ورسره کوي، هغه ورته بیا دغسې ښه نه ښکاري او نه ورسره هغسې ښه سلوک کوي. ویل کیږي چې یو سړی د یو تجربه کار عالم نه پوښتنه وکړله. ورته یې وویل چې زما د واده په لومړو ورځو کې خپله ښځه ډیره زیاته خوښېده، او داسې راته ښکارېدله چې د ټولې دنیا ښکلا زما په ښځه کې نغښتې ده، او زما ښځه د ټولې دنیا د ښځو نه ښایسته ده. خو چې کله د واده څو کاله تیر شول، نو داسې راته ښکاره شوه لکه د ټولې دنیا ښځې چې ښایسته وي، او زما ښځه د ټولې دنیا په ښځو کې بدرنګه ده. عالم چې په غور سره د ده خبرې واورېدې، په آخر کې ورته وویل چې تا ته یو حیرانوونکې خبره وکړم. ده ورته وویل چې ولې نه، حیرانوونکې خبره راته وکړه. عالم ورته بیا وویل که چېرته ته د ټولې دنیا ښایسته ښځو سره هم واده وکړې، بیا به هم تا ته د کوسو د کوسه ډب سپیخه ښکاري. سړی وخندل. ورته وویل چې عالم صاحب داسې ولې وایې؟ دیني عالم ورته وویل چې اصلا ستونزه ستا په میرمن کې نه ده، بلکې ستونزه داسې ده چې کله ته لالچ کوې، نظر اخوا دیخوا ښځو پسې اړوي، شرم او حیا ستا د نظر نه کډه وکړي، او د قبر له خاورې بل څه سترګې نشي ډکولی. خو که چېرته خپلې سترګې ښکته وساتې، نو خپله میرمن به تر ټولو درته ښکلې ښکاره شي، ښایسته به درته ښکاره شي. دې کس چې دا خبرې واورېدې، نو بیا یې وروسته عقل سرته راغی، په خبره باندې پوه شو، او ځان سره یې فکر وکړو چې عالم بالکل صحیح خبره وکړله. نو الله پاک دې موږ تاسو ته هم دا توفیق را نصیب کړي چې همدغسې خپل نظر ښکته وساتو، او د بل جایزت ته په سپکه سترګه ونه ګورو.